ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. فاریاب کې د مارشال دوستم پلویان وایي که یې غوښتنه ونه منل شي مستقل دولت اعلانوي. دا شپږمه ورځ ده چې د دوستم پلویان په فاریاب کې د سپکو او درنو وسلو سره د ښار په واټونو کې ګرځي او ګڼې دولتي ادارې یې بندي کړي. لارفایل امریکایي سیال انتوني بلینکن سره یې غونډه رغونکې وه. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لارفایل د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر انتوني بلینکن سره یې غونډه رغونکې وه، خو د نړۍ په اړه یې د دواړو هیوادونو لیدلوري ډېر سره توپیر لري. پاکستان باید په افغانستان کې د لاسپوهونو راوګرځول شي. په امریکا کې د پاکستان پخوانی سفیر او د دغه هیواد سیاستونو منتقد سیاستوال حسین حقانی په پاکستان کې په تیرو شلو کلونو کې د طالبانو ملاتړ ته ادامه ورکړې ده او په افغانستان کې د ځینو ورانکارو فعالیتونو تر شا دي. او په روسیه کې یو ویډیو بلاګر او پیژندل شوی سیاسي فعال په 15 کاله حبس محکوم شو.